د عوامي نېشنل ګوند د لورلای څانګې تر نظارت لاندې دغه ډله سپین ږیري ځوانان او یو اووه کلن ماشوم د احتجاج په توګه له لورلای تر کوټې د 255 کیلومترو مزل په پښو ترسره کوي. دغه کاروان د خپلې سیمې لپاره د یو شمېر غوښتنو تر څنګ د اوبو بندونه، روغتونونه او معیاري ښوونځیو غوښتنه کوي. غوښتنې خو زموږ اووه دي، خو درې مهمې به زه تاته بیان کوم. اوبه زموږ ډېر ضرورت دی. زموږ سیمه ده، هلته که ډیمونه پر وخت نه شي جوړ یا کم پرې ډیمونه نه یي جوړ شوي، نو زموږ اوبه لاړې بیا به دا خلک نقل مکانی ته مجبوره سي. دومه ورسره داسې سیات، زموږ اسپتال که ته وګورئ ټیچینګ اسپتال دی، په دې کې مطلب ته وارډ د ورسه هلته یې ته وګوره، تر اوسه پورې په کلو کلو ته د زنانه ډیلیوري په حواله ته یو اپریشن پیشنټ ریکارډ ته نه سي راایستای. د مرګو ریشو هم زموږ په دې وجه زیات دی. سي هسپتال له بنیادي دغه شانو څخه محروم دی. ایجوکیشن که ته راواخلې، سرکاري سکولان جوړ شوي دي، هغه د خلکو بیټکان غفلت د ګورمنټ هېڅ توجه هم نه ورکوي. اوس د جون میاشت ته تر اوسه پورې یوه سرکاري سکول ته سکول کتابونه نه دي ورکول شوي. په ټوټل ښار، په ټوټل بلکې ښار ته یې لکه ډیویژن راواخه، په هغه کې ته یو رول ماډل سکول د ګورمنټ غنه سي پیدا کوي، نه بوایز نه ګرلز. بل پلو د بلوچستان د ایالتي شورا د لور رئیس می غړي تور عثمان خیل بیا ادعا کوي چې هم د سیاحت مسله حل ده. تقریبا 100% خو په یوروپ کې هم نه یال 100% سکم تقریبا د پاکستان په حواله ده. د پاکستان به ان شاء الله به بهترینو هسپتالو کې د لورلای هسپتال کم سی په ایجوکیشن باندې کار کړی دی. دا ټوټل په دې ګورمنټ کې یا زما په تیر 15 کاله ګورمنټ کې دا ما کړی دی. کالجان می جوړ کړی دی، انټر کالجان می جوړ کړی دی، یونیورسٹی می جوړ کړی دی. دیم په حواله باندې سموږ وس لس ډیمونه کشنی ډیمونه جوړ کړی دی. او د لوی ډیمو په حواله باندې یو د کوار ډیم را لاندې د تبل غټ لوی ډیم دی. یو 40 کروڑ روپۍ د مړی زموږ لوی ډیم دی چې لاغه زموږ کنکشن د اوبوغه په شار تم ورکړی دی سیټی ته. دوه اویا کلن شبیر احمد اوتک که څه هم تیرو اتو ورځو کې څه کم 200 کیلومتره مزل کړی او د مزل پر مهال له ناروغیو سره مخ شوی، خو لا یې حوصله هسکه ده او وایي چې له کاروان سره پر مخ روان دی. د قوم په خاطر، د ملت په خاطر، د وطن په خاطر سختي خو خامخا وي. دا ګورما اوس هم کینوله لګولې ده. سختي خو نه وي، خامخا به ولې چړای به هم ولا، لمر به هم ولا، هوا به هم ولا، تنده به هم ولا، لوږه به هم ولا. شپه موږ دا ځای کې تر کړی دی چې څوک یقین نشي کولی. د غره په مابین کې موږ شپه کړې ده. سختي به خامخا وي. دوی نه یوازې د خپلې سیمې ستونزې په ګوته کول غواړي، بلکې غواړي د عدم تشدد فلسفې په اړه خلکو ترمنځ پوهاوی رامنځته کړي. موږ کوشش دا کوو چې خپل کام ته، خپل علاقې ته دا شعور ورکړو. زموږ په پښتنو کې یو داسې بل بدبختي شته چې هغه به مخکې په بله طریقه باندې خپل حقوق ترلاسه کول، یا د ټوپک په لاس، په خبره یا په بله. خو موږ د بادشاه خان پیروکاران یو. موږ خلکو ته دا شعور ورکوو چې احتجاج کوو، لانګ مارچ کوو، پیدل ځو، تر هر ځایه پورې ځو، خپل حقوق غواړو، سوال کوو. او را روان نسل ته هم دا شعور ورکوو چې تاسې په دې لار باندې ځئ او خپل حقوق غواړئ، نه د زور له لارې، نه له یو بدې لارې زخمی لویسئ. د نړۍ په پرمختللو هیوادونو کې هم بیلابیل فعالان دغه ډول احتجاجونه او پلای مزل کوي او غواړي د چارواکو پام د یوې ستونزې حل ته واړوي. همدا تېر اونۍ د کریک کوهن په نوم یو کاناډایي سوداګر د هوا ککړتیا په اړه پوهاوي لپاره له لندن څخه تر استنبول پورې پلای مزل وکړ او خپلې غوښتنې یې د اقلیم د بدلون پر وړاندې د ملګرو ملتونو له ادارې سره شریکې کړلې. دا چې په پښتونخوا کې دغه ډول احتجاجونه به ستونزو ته د چارواکو پام اړولو کې څومره مرسته وکړي په اړه یې دغه ستړي پښتانه په هر ګام کې فکر کوي او خپل مزل ته ادامه ورکوي. سالمین خپلواک، امریکا ژغ، کوټه.